الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات او احوال بیانیدو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات احوال بیانیدو دغه اخلاق دغه خوی دغه کردار په دې مقصد چې موږ د هغه تابعداري وکړو په دې هر څه کې. آخرنۍ خبره دا بیان شوې وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به سوچ او فکر کو د الله په مخلوقاتو کې او د الله په خبرو کې، او دا به د مؤمن هم شان وي چې دی به د الله په مخلوقاتو کې سوچ کوي او د الله په خبرو کې به سوچ او فکر کوي. نن به انشاءالله یو بله نوې خبره بیانوو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صمت او سکوت، د هغه غلي کېناستل او خبرې ډېرې نه کول. مخکې که تاسو ته یادي، ما یو پیر دا خبره ذکر کړې وه چې د هغه غلي کېناستل او د بل خبرې ته غوږ یخوده، او دلته دي د هغه غلي کېناسته او خبرې ډېرې نه کول. دې دواړو کې فرق دی. فرق دا دی چې هلته دا بیانېده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته به چا خبره کوله نو هغه به ورته غوږ یخودو، غلی به ناست. دلته دي چې بغیر د خبرې نه د هغه دا طریقه وه چې اکثر به غلی ناست، ډېرې خبرې به هغه نه کولې، او په بعضو موقعو کې به غلی کېدو. ولې به غلی کېدو؟ دا خبره به ذکر کوو انشاءالله. نو صمت او سکوت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، ډېرې خبرې نه کول، اکثر غلي کېناستل. دغه دا خبره یاده کې قله الکلام، لږې خبرې او طول الصمت او ډېر غلي کېناسته، دا په انسان کې د خیر او د درنوالي او د سړیتوب نښه ده. د عقل د خاوند، د حکیم انسان، مطلب هوښیار انسان، د ده نښه یو دا ده چې دې خبرې لږې کوي او اکثر غلی ناسي. او که په خبرو کې فایده نه وي، او خبرو کې ورته یا دنیوي یا اخروي څه فایده څه اثر پکې نه ښکاري، نو بیا دې غلی ناسي. دا ادب موږ ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې ښوولی دی، لکه امام بخاري امام مسلم دا حدیث راوړی دی. ابو هريره رضی الله عنه وی رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی: من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیصمت. چې څوک په الله باندې او په آخرت باندې ایمان ساتي، نو یا دې د خیر خبره کوي او یا دې غلی کېني. دوه لارې دي، دوه لارې دي. یا د خیر خبره، ګوره، د خیر په دې خبره کې هر څه دننه رالو، که هغه خیر د دنیا دی او که هغه خیر د آخرت دی. یا خو داسې خبره وکړه چې دنیاوي فایده تي، دا هم صحیح ده. ملګرو ته دې داسې مسله بیان کړه، داسې خبره دې وکړه چې د هغوی د دنیا پکې ګټه شتي، فایده پکې شتي. او یا داسې خبره کوو چې هغې کې د دین خیر وي، او دا خو یو خیر او خیر دی. نو دویمه لار تا سره ده: او لیصمت، یا غلی کېنه. درېمه لار بله نشتي، درېمه شتي، یا د خیر خبره، او د خیر په خبره کې هر څه دننه راغلو، د دنیا خیر به کوم راغی، د آخرت خیر به کوم راغی. یا غلی کېنه، د گنجایش پکې نشتي چې پالتو خبرې وکړه، د گنجایش پکې نشتي چې ته د ګناه خبرې وکړه، بیهوده خبرې وکړه، سپکې خبرې وکړه، د دې گنجایش پکې نشتي. نو ادب دا دی چې مؤمن له پکار دی، هغې ته ویل کېږي ادب الصمت، د غلي کېناستو ادب. هر وخت دا خبرې کول او په هره مسله کې خبرې کول، دا د قمقل سړي نښه ده. هر وخت خبرې کول او په هره مسله کې خبرې کول، لکه اوس یو مسله خو داسې پرېږده چې ته پکې غلی شي کنه، وروره زه په دې نه پوهېږم. دا ماته پته نشته.
نبقى مخليه كده الدين مسألة يبكي تقوتي وي كده الدنيا مسألة يبكي تقوتي وي كده سياسة خبري يتبكي لي كده بلس خبري ده علم يبكي تلي جي دكتوري كي تلي جي انجينيري كي تلي جي مكينكي كي تلي جي بتجارت كي تلي جي نو آخرتا نباتي سدي او دا چی پا هر سکی لگی دے گورے پوام نی پا هر سوان دی بل هر وقت خبری کول یو خو هر مسئلہ کی خبری کول بل هر وقت خبری کول ایجی گور با دے پا خبرو کی مسئلو پی دادو خیار سڑی نخانه دا نو زکا یو شاعر دا خبر کرد دا خو عربی کی شعر دے خو ترجمه دا دا ان کان یعجبک السکوت فإنهو قد كان يعجب قبلك الأخيار كاستادا غلي كي ناس تخوخي نستانا مخ كي دني كانو درنو خلقوم دا غلي كي ناس تخوخ بياغا مخ كي داوي وي كچر تطب دي غلي كي ناس تو بان يو پير بخيمان شوي او خپا شوي جير زولي غنه ناسوم نو دابا تچت يو پير خپا شوي او افسوس بكي چي ولي زالتا غلي ناسوم خو پا خبرو بندي بسوس و پيري تا خپا شوي چي ولي ما دا خبري کري جي پا غلي كي ناس تو بان چت يو رز بطب خيمان شوي چیر آلت مال پکارو چی ما خبر کرده یو پیر بچه تا جون کرایش دو پیری برایشی خب خبرو بندی رشتی رشته و از آل جواب ور کی سو سو پیری تفکه ما نشه چی ما وری دا خبری کردی کنه پغلی که ناستو دی دیر افسوس کرده که پخبرو نو چی پخبرو بندی افسوس دیر کی گی نو بیا غلی که ناستو غوری دی کن و سبحان اللہ و حدیث کی رزی دی تا غک کرده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمان نمونه دا کن لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة الله استاسو لپاره پا پیغمبر کیو خیستن مونا پرتر داغا تابیداری بکول امام احمد بن حنبل یو حدیث روڑه ده ده سیماک بن حربنا اغوی چی ما جابر بن سمور رضی اللہ عنتوی اکنت تجالس رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم اے تبکی ناستی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر مانا دا ده چی تب داغا سر پا مجلس کی خو کی ناستی شان دا غد ناستی سو طریقه سوا و یو زبا که ناستم و سر دیر جابر سیماک تو و زبا که ناستم فکان طویل الصمت قلیل الضحک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با اکثر غل ناسو او دیر لگ بیخانده فکان طویل الصمت دا زمانگا مقصدی خبره چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با کثیر السکوتو یعنی غل بناسو خبره با آغا خبره کولا چی داغی بزورتو اسی خبری بینه کولی اگورا دا غلی که ناستن دی دا گوری دا عزت یا ولوی ذریعه دا آگا سر دیر قدرمونی چی کم سر خبری دیری نکی کنا یا او چی خبر کئی خلقو تا گوگی گدی ولو تا گوگی گدی دیری نکی چی کئی نو آگا بیا سمی خبری کئی او دا چی پا مخلی گئی علی گئی او دو بگیزان لبل گپ لگئی لیکن سڑے خبری کیوئی دے پا مکلی گئی ما تری اڈو دے و خراب ری اڈو دے و سوک داوئی سوک داوئی پا خبرم نو پیگو چی سیو زین اسپک سپینگی رے سڑے بھی سوکو را خبری تو کوئی نہیں گی مشر سڑے بھی سوکو را خبری جو دم را خبری آگے کئی چیز خبری قدر نشت ہاں دا خیر خبر کا دیرم شکو دا خیر دا فائدہ بکی دا اپال تو پا مجلس کی لی گیا پا مخلی گیا نہ مشرشتی نہ کشرشتی نہ خزشتی نہ سڑیشتی نہ معشومشتی نہ مشرشتی عارضی کی لگیا عارضی کی لگیا نہ جمعاتشتی نہ بیٹکشتی نہ دین مجلشتی نہ دنیا مجلشتی عارضی کی طریق گیا پھر اس رسپخ کہہ رہی اور اکثر چی دا خلق دا چا سپت کی نو اگر پلانے یار دیر دنوں سڑے دے غلی ناسی اکثر خود دارت ہوئے ما دا غلی کی ناستا دا درنوالی نخ آل دا چی کل پا کتا دا حکمت خبر که و دا خبری زورت راش و بیا خبر که همیشه غلی که ناسته چی بس خلی تیلی تالا چی ولی ند خیر خبر که و ند نسب ند نچا سواوری دو نچال جواب ورکه ند دا گوری دا و خیارتوب نخ ندا نبیه دیسی سڑی بارک اکتا مانا وی داس برکوه دیوال ہونتا کیه نو دا سینے چی تب بلکل یو بس تالو تا اور واچ غلی کے ناسو سا مطلب دے دا خبری زیر آگئی ویکا چی زی نئی وخی نئی مناسب نئی بس بے پریدا دی تا غلی کے ناس دا مطلب ہونے چی رسول اللہ علیہ وسلم با میشی جو غلی ناسو
نه لا يتكلم إلا لحاجة خبره بيكولك وجي كلمة ده خبري زورت راي ده زورت بوخ كي غلي كي ناسته ده سخه خبره ده ها دام خ خبره نات او ګوره دا مشهور مشهوره خبره ده عربی کې من قل كلامه قل لغته ده چا چې خبري لګي ده ده غلطياني لګي کنه څوک ډیر خطا کوي چې ډیر خبرې ده چې لګي کړل څنګه څوک له خولې نه وځي کنه سبا له ته ځاخه جوړ شي ده بیا ډیر سر ټکی رټکی چې ما ته چا وي چې دغه مجلس کې شته ټیګه اوس وتا کار کړی خو چې خبرې لږې کوي او په سوچ سمجھ سره کوي نو د ده د ژبې نه هغه خبره راوځي چې ده تللي د وزن کړي نو سبا له په دې خفه کېږي نه او خفه نه رهوي ما کړی خو دغه یو چیرې ده چې ډېرې خبرې کې اکثر خلکو راګیر کړی وي تا ویلي نو او تا ویلي نو او تا ویلي نو او هر ځای کې دې پړ راځي او خود به پړ راځي ځکه چې د هغه د خولې سپرتوا خو نشته پوه شوي په دې خبره ده زکه عائشه رضی الله عنها سوی دا حدیث امام بخاری امام مسلم راوړی دی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم بارکی کان یحدث حدیثا لو عده العاد لاحصا پیغمبر صلی الله علیه وسلم به داسې خبرې کولې که شمارونکی شماري نو شمارولی شي نو د چا خبرې شمارلی کېږي په مزه مزه لګیږي واضحه او اهمه لگی سر ماخم لگی تو شمار کی او تو توسی شماری سا آخر او سر سب شماری او چی لگی خبری کئی فائدہ منی کئی واضح کئی پارامی کئی دا طولی خبری بگی دن نرالی نو دا خبری با تشماروں کی چی او دا خبری بیان کردی خواہ بلکہ در توی ما کلنا کلا دا خبرینا غلی کې ناستو کې ډیر عبرتی او تربیتی او زبرت به یوسو مثالونه پیش کم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم با د صحابه کرامو تربیت سری په خبرو نه کو کله به دا غوی تربیت په غلی کې ناستو باندې کو د سړی دا غلی کې دا دم ګور ډیرو خبرو ته اشاره کوي او دی باندې سوک بوی او خیار او چې او خیار نه او غلی نه کله دا غلی کې نسته سي ها تربيتي لکه ته زما خوال رالي زما خوال رالي او ما ته دي دوي چې زه به سبا دا پلانې کار کوم او ما ته ته چې تو غلی ته ولا بس ته څه پوه شو دا کار کول هنه دي بارك الله فيك دا بل خيار سړی پوي ابل خو بیا خو غلی وي یعنی ما تا تا دا شیو کتو غلق تاوی زب زب سبا دا کار کو ما تا دا شیو کتو دا مخ رنگ تا گورا نقشی تا گورا حالاتو تا گورا بیا سوچ کو دا سڑا ولی غلق کی ناس کل غلی کی ناس تا دا اقرار نخی لکه ترالی تا دوی چی ما پرون اغا کس لا دا دا سامان ور کرده دی ما غلط کردی دی کسی او زه ته غلی شو څه مطلب دی صحیح دی ځکه که غلط تي کړی نو په غلي کېناستو خو زه ستا غلطي نه شم بیانولی خو چې غلی شوم نو معنه ده چې خبره صحیح ده او داسې نور بهم ډېر مثالونه خو هسې ما تاسو ته یو دوه خبرې مثالونه پیش کړو چې دا غلي کېناستم ګورې تربیت دی خو د هوښیار انسان دپاره لکه راځو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم احوال الاوس چې هغه به اکثر غلی و خبرې به یې لږې کولې او ولې به غلی کېدو ګوره کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه سوال غلی کېدو چې د هغې جواب ورکول به یې نه غوښتو خوښه به یې نه وه چې ددې جواب ورکړي لکه ته د یو کس خواله ورلې یو عالم خواله او ته ورته یاره زما سوال دا دی او دا دی او داسې دی او هغه تاته غلی ګوري معنی دا چې دی جواب در کولی شي خو غواړي نه چې جواب درکړي نو دې سې ټیم کې حل څه دی اوس که ته دا جواب نه در کوم
نه نو دینه خسده بلش یو مثال بور اسمرو خوندور مثال فتح مکی په موقع باندې دما سیرت په درسونه کې تفصیلی دا واقع ذکر کړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې مکی ته ورننوتو نو خلکو له عام امن ور او خلکو ته د مافی اعلان کو سوای د یوسو کسانو نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی به وجنی وإن وجدتموهم متعلقين بأستار الكعبة كذا كسانهم دكابي بغلاف فور زورن هم دو كان بيا بيا موجني دا يوسو زكا چه دوی لو يه دشمني كريوا عكرمة ابن أبي جهل دا پا يوروايت كسلور ذكر دي اگر كدين زياتو عبد الله ابن خطل او يوم مقيس ابن صبابة او دویم عبد الله ابن سعد ابن ابي السرح دبي روایت کې سلور راغلی پیغمبر رسول الله دوی بوجه عبد الله ابن خطل سرسی چلو شو د چې کله صحابه کرام ور اعلان دي کونو د کعبه په غلاف پورې خطو نو سعید ابن حریث او عمار ابن یاسر د دوانو منډ کړي د وجلو لپاره نو سعید عمار نه مخ کی شو وكان أشب الرجلين زكي شديد بدك تبانو كي كم عمره ديو نو دمن نتيزة فقتله عبد الله بن خطل مرداركو هذا هو قصة ختم شو مقيس بن صبابة شدي أغا من ديكري مسلمانانو ببازار كرالان دي كوالتا مركو عكرمة سي تلوكو رضي الله عنه سما تبدو رضي الله عنه مسلمان شوي أبو جهل زوي دي لار او دریاب کې په کشتۍ باندې سور شو وتښتید کشتۍ کې د سره نور کسانو په دوی باندې چپه راغله او موسم خراب شو ډېرې ګډوډ کړو نو دې کشتۍ کې چې دا کوم ملګري د ده ناست و نو هغو ټول ووایي خالص الله ته چرې ووایي دا د مشرکینو ګوره حالو قرآن کې هم الله ذکر کړی و دوی چې سخت راشي بیا ما خالص یادی نو دې کسانو یو بل ته ووایي الله ته خالص چرې ووایي ستاسو دا بوتان گوره دل تا تاسو لسا فایده ندرکی گوره دومره دوی خیران و تا پو آقا جی سره گمراش اکریمه چی دا خبر واوری دنو دیوی دی ملگرو تاوی پا اللہ می دی قسمی که اللہ تا دی خاص بلنی زده دی دریاب نو دی سختی نوی سم کنن نو ای اللہ تاسر زلو از کوما چی زبا دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم خوال ورزم او دا غب پلاس که بلاس اکدمه او دا غسر ببیعت کومه او اسلام با قبلو او دی سوشو دا بیره اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواله او اسلام قبل کونه دا خبر سشو ختمه شو پاتی شو عبدالله ابن سعد ابن ابی سرح دا گوری نور کسانم دی خود دلتا سیب دی سلور بی روایت کرا گری او زمان دلیلوم دلتا دی عبدالله ابن سعد سی چلو کو اخیارتو بی دوکو چو عثمان ابن عفان بسی وراغ او عثمان ابن عفان پا آغا صحابه کرامو که ده چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پی دیر مئین ده نو دم سم سڑے کتلے ہو داگه خوال ہو رہا گا داگه سر پناہ ہو آگستا چیزه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیعت کوم او ما ماب کر آگوی بس ما سر اوست موقعی تا بگور عامو خلکو تا مخامخ نشیزه که چه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طرف نے اعلان شوی دو کچارا گیر کرنو بیدی نپرید دیکھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کی اعلانو کو دے بیعت تا پارا مگا تفصیل ذکر کرو خلق برات لو زنانہ رات لی بیعتو نے کہو دے امراغی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حیران شو جو دا خود عثمان سر روان راگے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواتے ہو درو عثمان وی یا رسول اللہ بائی عبداللہ دے سرم بیعتو کیا رسول اللہ نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سیو کتو بس سیوہ نہیں بولی غلی شو خوخ نوا بارک اللہ فیک خوخ نوا اگر بیو یا رسول اللہ بای عبداللہ اذا اللہ پیغمبر دسر بیاتو کہ بیو تو کتو او سیوہ نہیں پدرین پیری چوتو جو بیاتو سروکو چکل دا عبداللہ لار بیعت و سروشو او خبر داگه ختم شو دکه چی بیعتو شو ما پیوشو عرص ختم شو
نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی ملگرو تو کتو وی تاسو کی خیار سڑے نو چی پا دپسی پاسی دلے وی دے وجلے وی دا ما چی راگ سر بیعت نکو نو اشارہ میں ستا کولا صحابہ کرام کو دران خلقو چی پیغمبر ولاد وی دزان نکار کم جگی کی اگو تی وما یدرینا یا رسول اللہ ما فی نفسی کنو من تستاسو دزر سبتا وی جتاو سکو علی هلا او مأت الینا بعینک اگو پا دسترگا با دی منت اشارہ کردو پیغمبر و تیوی دا پیغمبر سر مناسب نیچی دسترگو خیانت کئی دا اشاری مشاری دا پیغمبران سر مناسب نی اشاره کو مطلب داشو چی زڑا کمی یو دا و پسترگو کمی بلا دا ناس غلی ما او تاست اشاره کو دا خوبی مناسب نیتا خو چیز غلی شم تاستو پوشیوی چی بی بیعت نکی خوسی چل بی نو دا اس گور دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلی که دی دا آغا سنا چی سی بدی شی خپو دا عبداللانا او غصو ورتا الله اکبر او دیسی غلی شو دا درون انسان سی پت داده چی بلکل غلی شو پسترگو هم غلی شو پسترگو سن غلی شو دسترگو اشاره مونکڑا دلاسونو اشاره مونکڑا خبلا فائده منگو پا هر واقع کیو فائده ذکر کو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حیاء دا عثمان بن عفان دا اس پیغمبر دی دا بل صحابی دی خو دوم را درون انسان دی دا پیغمبر و دوم را حیاناک چی دا عبداللہ نا خخ پا دی خور تا گوسه دی خو دا عثمان نا دا حیاء دا لا سقق نیشی کونه نو پزان که دا حیاء دا صفت پیدا کئی دا سپینسرگی دا کلکسترگی انسان دا دا ناقو خون نی دا چی دا سڑی مخت وردان کی کل سڑی غلی چی دا چا دا لا سا حیاء ولورشی چی دوم را قدر من سڑی می خواد را غلی لکه استاد او چا سر مسئله دا استاد خواد او کس را غلی عزت من سڑی تا تی دا ویچ رو را خیر تی حیاء او کا دا دی سڑی قدر او کا دا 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 را تک قدر او کا دا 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 خبر نا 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 بس نا نا او کار سو دا کلکستر گی دا کسو بخرک دا اللہ کو کم نجی دا بی حیاء گندک انسان نی استاد عثمان بن عفان مقام کم جی کہو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مقام کم جی دا پیغمبر دے دا امتی دے خو دوم را درون انسان دے چی دا گا صحابین والا حیاء ورزی علاکہ خا خپا دے و غصہ دے عبداللہ تا خو غگ نیشی کولا ہو لی دا عثمان رضی اللہ عنہ دلاسا چی درا وستے دے او منگ باز لیدے لیدی لگه تب ورتوه کس با سر مسئله یا باقی کس اسا گلتی شی زا خیر در رو را مابی کهو زا دا اللہ دا پاراو منگ دی خوال را لو نا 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 بس دا پری دا زمونگ مسئله دا او دا نا دا دا او دیش دا دا درنو خلکو کار نده او نده حیاناکو خلکو کار دا تو صدا پتشتی حیاناکو خلکو خوال چی ورشی وینم سڑی تا ماب کئی قتلو ماب کئی قتل درانا خلق جرگا بسی ورشی کنا او پلاری ولا وجلی پلار او مشاران ورشی علماء ورشی قدرمن ورشی یا روجی تاسو را گلی مونگو سو چی تاسو را لیو خبر خدمش دا دا قدرمن و خلقو سیبتی او دا دا ذکر پاتیش دا خبر ولا خلق دا مرگ پوری آدی یا روی پلانی سناشنا درون سڑی دی منگ اخوال ورلو زمانگ خبر غزار نکڑا سرے سرگ بولکو و جی تو ان خلق اخفل که نو پا دی با دی سی و شرمی گی جی تو خلق با دی آده وی لرکاو اگر دی بیده با انسان دی بی حیاء سڑه اسی دای او صفت ما خیل را گی دی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی حیاء بے کولا نو دی خس صفت تی اللہ دی پا من کراولی دا پزان کی پیدا کی خواه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با پا یو بلا موقم غلق کی دو چی کال باتی چا آغا سو گوختو چی دا غب ورکولو تزره دو دیز که مم غلی که دو لکه خواه خبانه و چی دیز ریل دا شه ورکی بایی که بسی چلو نور خواه که دوم را کریم و سخی انسانو دوم را کریم و سخی انسان آقا ترشوی جمعک ترشوی کسو ما تاستویلو یا جمعرات چی آقا دوم را سخی انسانو کچر تپا دی ورغوی که سریب ساوی و تا تی ساگو اختلوی نو سای دلم ورکولا خو کل چا با دیو شیو تو گلے که دونه دا شیو بلی دی سڑی سر مناسب نو
نوم دمرا حياناكو تسي تلبيوكو غلا يا بوش نو بس بوش تي وصلين سي غالي وغلا يشو نو سمت لبدي ها يعني نري رازي داني چې تون خلی جابس غلی شوی دی او یا بیا بیا سړی پورې خطه یو نیم سړی کې دا مری ځي تاسې یو کس خواله ورلی یاره زما دا پلانې شی په کار دی یا پلانې خبر هغه غلی شو چې غلی شو نو خو پوه شي چې دا خبر هغه یعنی راضي پی نه دی نو بیا پورې نخلم ما بس خبره دې ختمه شو دا اوس ګور انس ابن مالک کوی او دا واقعه ما تاسو ته سیرت مدرس کې ذکر کړی و بلکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د احوال چې بیانول ما تذکر یو ځکه ما بیان کړو امام احمد دا حدیث راوړی دی د حنین په غزا کې غنیمتونه ډیرو او قیدیان هم ډیرو ځکه چې ابو ځان سره زنانه او ماشومانان ټول لا ویستي نو هغوی چې کله هغه اوله کې هغه مسلمانانو باندې حالات ګډوډ شي تاسو ته پته ده اکثر مسلمانان د میدان جنگ نه اقوا دی خو شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاتې شي سو کسان وسرو بیا ملګری راو غوښتو واپس او الله مشرکانو له شکس ورکو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم باغ ورس دا خبره کړی و من قتل کافرا فله سلبو چا چې کافر مردار کو نو د کافر سره چې کم سامان دی درته قصړی شو تورا دال زغره و غیره و نورس ابو طلحه رضی الله عنه او شه سوار زوانو د په دغه ورځ باندې یوازې شل کافران مردار کړي او د هغوی ټولو سامان داغست هر چې ابو قتاده رضی الله عنه دغه ملیږي ابو قتاده خو مشهور سړی دی خو له ده سره چل دا وشو چې یو سړی په دې سټ کې وو د دې ولي او د دې سټ په منځ کې او دومره زورور ګزارو دغه دومره زورور چې په دې سړي باندې زغره وه او د اوسپنې هغه ټوپۍ مو خو دومره په زوره ګزار یې ورله ورکړی چې په دې ګزار چې دی چې سټ او د ولي په دې منځ کې ورله ورکړی دې سره یې دغه ځای ورله ټول جدا کړی نو په دې کې بیا دې اخوا دېخوا شو چې دنه د ازغره روالي نو هغه چا اغستی تللی مسلمانانو کې ازغره چا اغستی ده او پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه ویلي وو چې چا کم کافر مردار کو سامان دغه دی اوس ابو قتاده رضی الله عنه ګوري چې زغره چی شو نو راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یا رسول الله تاسو ګوري دغه زغره چا اغستی دي کې یو سړی پاسې دی یا رسول الله ما اغستی انا اخذ خو دې راځي کا وجود دغه زما شو دې راځي کا دغه زما شو پریکي انس ابن مالک وی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چې چا څه شی هم غوښتو ورکو به او یا به غلی کېدو او په دغه ورځ غلی شو ولې غلی شو یعنی دی نه و خوښ چې دا زغره د ده ابو قتاده په حق کې رسېدلی ورکي دی نه و خوښ نو څه شو غلی شو غلیش خو عمر ابن خطاب خو نه غلی کېدو هغه وی لا والله کېدی نه شي زما دې په الله قسمي لا يفيئها الله على اسد من اسوده ويعطيكها دا الله د دین په ازمرو کې یو ازمرې راولږي کافر مردار کې د هغه په نصیب دې ورسي او بیتالي د ابو قتاده صفت یې وکړو فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خندا شو وی صدق عمر رښتیا وی ګور دومره حیاله کې انسان دې دا خبرې نشو کولای خو چې عمر وکړه نو عمر څه وی عمر رښتیا وی نو ګور دې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اوچت اخلاق ته دې سړی ته ویلی ویلا ما تاسو وی کنه چې لګدا دماغ او عقل استعمالوي چې دا مخامخ سړی ولی ما ته غلی شو د دې مخامخ سړی د مخ د رنګ ولی سور شو دا مخامخ سړی ولی ما ته وران ګوري دا مخامخ سړی ولی دا سری ټیټ کړی دی زما په مخ کې د دې هر څه کې اشارات پراته دي خو په دې باندې د عقل خاوندان پوي او چې داسې په سړی واوړي چې اشارات نه لوړ وته ونی چې هغه بیا موږ پوه نه مې ته سوي اشاراتو باندې سړی پوي
ده دومره درون انسان دی چې اوس دا نشي ویلی چې نه نه یې درکوم. او تا ته پته ده چې هغه دومره کریم انسان دی چې څه دی وغواړي هغه درکوي، او نن غلی شو نو پوه شي چې راضي نه دی په دې چې تاله یې درکي. ورسېدی به که نه؟ دا یو موقع و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ځای کې غلی شوی. ښه، کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی کېدو چې کله به ورسره هغه سړي ملاقات کول غوښته چې هغه به ورسره ملاقات کول نه غوښته، یعنی کله به ملګری پسې راغی، یا رسول الله پلانی راغلی دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه غواړي چې د پلانی سره ملاقات وکړي، نو څه چل به وکړو؟ غلی به شو. په دې پوه شه، لکه اوس زه ستا خواله درشم چې یاره پلانی راغلی دی، ته غلی شو. او زه ورته ما وو راځه غلی دی نه غلی دی خو سي چل دی، ځکه که اجازه ترا کوله خو ماته به په دوو ټکو کې ویلی وی چې راځي دی سم خیال دی، خو چې غلی شو نه سي چل دی. هسې یو خبره ته وکړم، یعنی دا شریعت نه دی اسلام، د ده عاقل سړی خوښي، د عقل نه خاون نه چې کوم سړی عقل استعمالوي هوښیار وي، ځکه حدیث کې راځي د الله اوچت کارونه خوښي او د الله سپک کارونه بدي شي. د الله ګورې دا قمقلتوب نه خوښ، د الله درون سړی خوښي، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم درون سړی خوښو. او شریعت موږ ته وایي چې د ځان نه درانه او هوښیار خلک جوړ کړي، په خبره پوهېږه، په اشاره پوهېږه، په حالاتو پوهېږه، سم خیال دی. او د انسانانو هم خوښي که نه؟ ستاسو خوښي که نه خوښي؟ موږ خو خپل ځانګي ده وایي چې یاله زهر او قربان شوی د هوښیار سړي دی، هوښیار ملګری، هوښیار رور، هوښیار دوست، هوښیاره ښځه، هوښیار بچي، دا خو د الله نعمت دی چې چاته نصیب کړي. او چې کله واوړي په دیسو باندې چې زاره دلی شنه کړي، نو دا هم بیا د الله یو امتحان دی. دا څه دی؟ د الله امتحان دی. ګوره، عمر بن خطاب رضی الله عنه ته چا دا خبره ورکړه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپلې بیبیانې طلاقې کړي. دا قصه تاسو ته معلومه ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپه شو او قسمی وخوړو چې کور ته به یو میاشت نه راځم. نو خبره مدینه کې دا مشهوره شوه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپلې بیبیانې طلاقې کړي دي. عمر بن خطاب چې څنګه دا خبره واورېده وی حفصه خو تباه شوه، خپله لور یادول وی رالمه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی منبر خواله او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه خواو شاکی خلق را تاو شوی دی، ټول په غم کې دی. دا دومره درانه مؤمنان دی چې د پیغمبر په غم کې دوی غم جنې همیشه، او چې پیغمبر به خوشاله دوی به خوشاله. نو ټول د پیغمبر نه ګیر چا پیر شوی دی او باس په ګلګیه دی جاړي هم نشي برداشت کولای په پیغمبر باندې دا غم چې له کور نه بهر ناستې کور ته نځي بس نور څه وشي نه رسي جاړي. وی زه لږ کېناستم نو لرې ناست و که وی برداشت رانه ونه شو. نو ورغله به کومه کوټه کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناستې او خلک ته ګیر چاپېره شوي دي د هغه ځي خوا ته نږدې، نو یو غلام مطلب یو الک ولاړو هلته د دروازې خوا کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خادم، تور رنګ کې یو تور کس ولاړو په دروازه باندې. وی ما ورته چې د عمر دپاره اجازت واله دننه ورځم. وی هغه دننه ورغی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره خبر وکړه، بیا واپس راغی. وی ما ورته چې څه دي؟ وی ما ورته ستا ذکر وکړو خو غلی و. وی زه بیا راغلم ممبر سره کېناستم خو بیا رانه صبر ونه شو، یعنی لازم تله غواړم د پیغمبر خوا کې کېنم. وی چې ورغلم وی بیا ما هغه کس ته غلک ته بیا ما وی یاره ورشه پیغمبر نه تپوس وکړه. عمر راغلی لاړ بیا راغی. وی ما ورته چې څه چلی؟ وی فسما ته وی هغه غلی څه نه وی. وی بیا راغلم کېناستم بیا رانه صبر ونه شو. وی بیا ورغلم وی ما ورته چې دغه خادم ته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویل چې عمر راغلی وی دننه ورغی چې راغی. وی ما ورته چې څه وی غلی و بس. وی بیا روان شو، امید نور څه شو؟ ښه
ختمش ويدغا خادم ما تعوازك وزروانه ما تويش عمره وما يجي سيتشل دي وقد اذن لك النبي صلى الله عليه وسلم بيغمبر صلى الله عليه وسلم وجرادش اجازه كلمه له شو دريو بيرونا بعد سؤال دا دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلته د عمر سره ملاوي دی ولې نه غواړي ولې تاسو خبره تاسو کوه دا به خو نور کسانو سره نه شو پاتې نو عمر رضی الله عنه کېدی چې دنه تلی به غلی ناست وو په خوا کې کېناست بارك الله فيك زادك الله علما لا يستعلمك بركات واجي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دی راغی نو دی به د خپل لور خبره ما سره کې او دی نه خو کول چې ما سره دی ټیم کې د بیبیانو خبره شو خپو زکه یو روایت کې دی سرازیم امام مسلم راوړی غوږ ته کې دی و ما غا خادم ته وی یا رباح دغه نوم رباحو دلته روایت کې نوم راغلی چې لاړ شه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه اجازه وغواړه وی رباح دنه شو دې کمرې ته وکتو بیا ما ته وکتو وی څه ونه وی وی زه پوه شوم چې اجازه ملاو نه شو وی بیا مې ورته وی چې یا رباح لاړ شه اجازه وغواړه وی رباح ورغی او بیا ما ته وکتو څه ونه وی نو وی زه پوه شوم چې څه ونه وی وی بیا مې اواز اوچت کړو ښه مې اوچت کړو ما چې یا رباح نواز دی پر اوچت کوئی دن پیغمبر باوری چی لارشا اجازت وال او گره دا واور رباحا سبحان اللہ دا دیر اخیار انسان زکر ما تصدو شریعت تا اخیار خلق کوئی وی رباحا دا واور او دا اس پزور وی پزور اولی وی چی دن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واوری دا واورا که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا گمانی چیز دا حفصی دا پارا راغل ایما نو پا اللہ می دی قسمی ورتو آیا چی عمر وی کستا خوخی چی دا سٹ تی ہوا منو جور سم چی دا سٹ دلی تی ہوا زد دیر نیم راگلے گو راگی خبری را زد آگی سپائی بینو لنیم راگلے زد پلور بانی سکو یو امر دی ما تو که کماولا دا سٹ دلی بدن نجودا نکو بیدی ما تو ہوئی وی ورو اللہ پیغمبرت خدسی او خیار انسان تا سویم کنے او خیال سڑے مازے کی دے پوچھو چی پیغمبر اوڑی اجازت نہ ورکے نو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبری ووری دی نوی دی رباح تے اشارو کڑا پسر رازی دے چی دا موضوع پکی نیشتی بیا دی رازی نو بیا دن نورا گئے اس دیجی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلی شوی دے اوڑی زکر چی ملاوی دلی نگو اختل دے چا سرا دا عمر رضی اللہ عنہ خدوم را حیانا کی دے چی وی نا وی نو خو غلی کی نو چی غلی پاتی شو خوب پوشی چی ملاوی دن نگواری خواه کلی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلی که دو چی یو شی به نو خواخ یو کار به نو خواخ کنه یا یو خبر به نو خواخ اگی که با غلی شو لکه سهل بن سعد الساعدی رضی اللہ عنہ وی او دا حدیث امام بخاری امام مسلم امام نسائی را وڑی لی سهل وی وزد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ناسو ما یوسو کسان سر خواه کیو یو خزر آلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس او داری کیوئی یا رسول اللہ انہا قد وہبت نفسها لکا فرع فیها رأیکا اید اللہ پیغمبر دی یہ زنانو تزان یادو وی دی خپل زان بخلے دیتا تھا یعنی تو سر سوکا چی بخلے دیتا تھا نسوکا نکاو سروکا نخبل رأي راكا نكاو سركيو كنا فسكتا سشو غليشو قولي غليشو نيغو اختا بس اغا پاسي بيا ويا رسول الله دي زنانا تا تزان در بخلي دي نخبل رأي ورك پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنوی دیکی او صحابی پاسی دو یا رسول اللہ کتا سوی نخوا خوی نو زویجنی هانو منگ تیرا وادکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس خبری شورو کلو خواد دکا ٹیم پوری گلے چی گلے مطبع جنی دکھوا چی اگر با ہر کار دا اللہ پا امر کو
نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی حل معاک شئی مال مال دست رشتی کازی تشپانے زکر جی وادو غزی نکی یونیم سڑیا سی دو دونو شوقی او سو سر جیب کی یہ نا او چی بیال دویم او دریم سلورم وادم اوزو اوچیلی نو دیبا پکی دیسی لی گیتا بویچی دو دری کڑی دی سلورم بسی دی پا انتظار دی او غیو بنیشی ساتلی اسی دا مجلس گرمی خرزه کول کسی زور والی بیا دو دری سلور سر زرشتی نوی رسول اللہ سکوشتی نا غریب صحابی نوی لارش سوالت ہوا کسر زرائی لارو بیا راوی رسول اللہ سکوشت اے وی سوالت ہوا ولو خاتم من حدید کده وسپنی سکوتی لیتا ملاو جیر آورا ده وسپنی گوتی لارو بیا راوی رسول اللہ ده وسپنی گوتی نشتی یہ رویت کرا جیو یا رسول اللہ دا سادر را سر دے دا کم چی وما پکی بدن دی نو پیغمبر رسول موسکیش ویچی دا تا دیل ورکی نو تبزان سا چی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی هل معک من القرآن شی قرآن دا تیاد دی سورتو نویاو یا رسول اللہ معی سورتو کذا و کذا پلانے سورت پلانے سورت پلانے سورت وقد انكحتكها على ما معك من القران زي سيش وداز تاتا بنيكا كوما مهر كده كم سورتون اجتات يدي دا بديت يدك نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم غليشو دا قولي حياة دا زكا چه ديرا گرانا دا چه خزي و تزان وروبا خوا غوا تسوكي انكار پا خلما ندي گران كارت دا گورے پیغمبر تا دا گنجائی شو چاکت زنان زندی سے ور بخلی ہم شو اوڑی گران کار دیش تو تا انکارو کی تا وایا ناک درون انسان دنو غلی پاتی شو کل دیسی کی گی سلی سر لکی او سلی راشی تا سر خک والواری او ایزب داو کم او زب داو کم او ستاق کار پوا نی نو بے سلی لحیا ورزی چا وزدتا سنگ ہوئیم چی میکوا نوی سڑے گلے پاتیش حیاء گولے زدہ اٹکے نن دیر استعمالو مدادے درون خوید اللہ جب ہم کرا ہوئی لی ہاں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گولے کل گلے کی دو چی کل بے مقامک خوراک خوخنو او ذکا ابو حریر رضی اللہ عنہ وی او دا حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے وی ما رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عاب طعاما قدتو کان اذا اشتہاہو اکلہو ان لم یشتہی سکتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چرتا ما ندیلی دلے چاگر پا خوراک کی عیبون راویس دیتی کہ یہ خوراک بے خوخ جو بے خوڑو کبے نو خوخ جو غلے بکی ناس تو کبے نو خوخ نو غلے بکی ناس دا بازی سالن و تکی دیگے نا مال گا ولی او خون او بیادی بکی ٹماتر زیاد کری دی او بیادی بکی پیاز ویش دی او بیادی نجد خوخ جو پریر دا مزن نکی دا خبری او بیا دا دینم بلا سپکتا تاویم دا خوکور کی دن دا ماحول مزن نکی چی سوکولا دعوت ورکی او دے ورشی او بیا روزی او بیا پاکا پس خبری کی اب مرای وخناوا او دایلی رویست او سخاون تکی سائلن نا چلی تا سکی خودو کدی خوخی وی خورا کدی نی خوخ غلی کی نا یرا اللہ دی عزت منک سیشو آگا با تیری سی پوشی چی کدی شی دی سی نا مور جی سیشو نگو با دا خبری کول چی سالن دی سی دا دگا دی او دگا دی بلا خبر رہتا دا اکم کلنا کلک سڑے خزی تا ویم چی سالن دیسی پوخ کا پارٹی میں مخب کوا اور اس تو تبی دیسی ہوا ہے اسی وی اوکار کوا سالن چی پخی مال گا پکی لگا کوا چوا اسی وی دیسی ہوا ہے او لک پکی داورا چو لک داورا چو دیسر دائی چی در درنو خلقو سی پت تے لکو جو سلو ما تو جولی زر خزی نیری گم دادا یری دو خبر ندر پالوانی دا خزی نسو کیری گی خبر دست دا دا اخلاقو دا خبر دا حیاء دا خبر دا سلیتوب دا
چې دومره دی غریب ځان ستړی کړی دی او دا خولی پرې رامات دی او دومره په مشکل یې پوخ کړی او دومره په مینه یې تاله راوړ. نو زه خیر دی که لږ څه کمی به کېږو ما به که نه که نه د ماپې گنجایش پکې نشتی شتي پکې. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده، بلکې سبحان الله هغه خو دا طریقه وه. دا خو عیب عیب خو پرېږده، خو سره نه بیانو چې د خوراک کې دا عیب دی. چې کور ته به کله راغی که نه، عایشه رضی الله عنها وی سحر مانځه نه بعد به پیغمبر صلی الله علیه وسلم جومات کې و او الله د الله ذکر به کوو، دا اذکار به وي. کافي وخت بعد به کور ته راتو. وی چې کله به کور ته راغی سم تیر کړي دي، سړی وږی شوی، سهار مونځ سړی وکړ، دومره وخت جومات کې تیر کړو. یا رسول الله، وی کور کې غوسه نشته، کله به سه نه وو. او زما وی سیم زه روژه ده، زما سیم څه ده روژه ده، داسې درون انسان هم چېرته لیدلی کور کې څه شتي، سم تیار کړي. یا رسول الله، څه خو نشتي، زه خیر زما سیم نن روژه ده. ځکه چې نفلي روژې دپاره خو ته نیت د سهر نه بعد هم نیت نیوی شي، یا نیت جوړولی شي، یا نیت کولی شي. دا نه چې کور به په سر رواغس د پلانۍ لوره و، تا ته پته نه وي چې دې ټیم کې وږی یي او دې ټیم کې تږی یي او تاسو دیسې او ستا پلار دیسې او ستا مور دیسې او ستا خاندان دیسې. د باتور زوی به په کور کې دنه لېږي، ښځه به په شرمونو وشه. نه، نو ته حالاتو ته وګوره، کور کې څه نشتي. نو دې اوسته څه جواب کوي؟ یا ښځه بیماره ده، یا ستړي ده. نو الله دې په موږ کې له درون خوی پیدا کړي. کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی کېدو، چې کله به د چا سوال وکړو، داسې سوال چې دغه سوال به فایده نه وه، یا داسې سوال کې به داسې قسم یو زد پروت و، کله ناکله دا سوال داسې زدي غونته کي. لکه یو نیم سړی ته پوسو کې، سړي ته پته ولګي چې دې د علم دپاره نه کوي، هسې تنګول کوي. او کله داسې سوال چې د هغې فایده نشتي، نو بیا غلی کېنه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم جواب نه ورکو. لکه ګوره، ابو هريره رضی الله عنه وي، او دا حدیث امام مسلم راوړی، امام بخاري هم راوړی، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خطبه کې دا وی چې ای خلکو، الله په تاسو باندې حج فرض کړی دی، نو حج کوئ. وی یو سړی پاسېدو، اکل عام یا رسول الله، هر کال به کوو. نو اوس دې سوال ته څه ضرورت دی چې په تاسو باندې فرض کړی دی؟ خو بس غلی کېنه که نه. فرض دی مطلب دی چې په ژوند کې یو پیر څه دی فرض دی. پاسېدو دا کس وی یا رسول الله، اکل عام، هر کال. پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شو. بیاو یا کل عام، ابیا غلی بیاو یا کل عام. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی که ما دته نعم ووی، نو بیا به د باندې واجب شي او هر کال به وکړي، هر کال به ته حج وکړي. ما پرېږدئ زه چې درته څه خبر وکړم په هغې کې، ما پرېږدئ پخواني چې الله کوم تباه کړي دي، نو د هغوی هغه ډېر بې ځایه سوالونه د پیغمبرانو نه د هغې د لاسه هغوی تباه شي. او زه چې درته څه ووایم، نو دومره یې کوئ څومره چې م وسي، او چې د کوم کار نه منع کړمه نو د هغې نه منع شي. اوس دلته دا خبره پوره وه که نه، چې ای خلکو، الله په تاسو باندې حج فرض کړی دی، نو حج څه کوي وکوي، بس پوره ده. او اسانتیا هم دې کې ده چې حج فرض شوی دی، مطلب دی چې عمر کې یو پیر کول غواړي که طاقت نه، نو هر کال به بس وکوږي. موږ دا کال کې روان، یو پیر په عمر کې روان، یو پیر فرض دی، بس پکې له دیسې پکې دنیا مسلمانان د دنیا نه تری دي چې هغوی هغه یو پیر هم نه دی کړی، نو هر کال به چا کولی ګرانه بنې. نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې سوال باندې غلی شو، زجرا له علما، زجرا له یعنی زورنه ورکوله. نو چې کله بیا هم فایده ونه کړه او هغه بیا هم غلی نه شو، پکار دا و چې پیغمبر غلی شو، نو ته د دې سوال نه څه شه قلار شه. خو دې قلار نه شو، نو بیا په خبره زورنه ورکړه، ویری ورته وی که زه درته ووایم چې اون وبه کې، کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې سوال باندې غلی کېدو. کله بے فائدے سوال، لیکن سبحان اللہ ڈڑے ناشنا روایت تے، او زدہ یقینی ویم جتا صبح اکثر ملگری اکیلی شویم طول اول پیرا ہو رہی. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ مویو کس دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال را گئے،
ويا رسول الله ما سره خادم دي كور كي نوكر دي كم اعفو عن الخادم نو دي بز سو بيري ما بكوما وده شو سؤال دي ها خادم با سو بيري ما بكوما يعني كغلطي تي وشي نسمر ما بيبو ده كوما فصمت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ايش ولي قال ايش سؤال اخوخ نشو ولي اخوخ نشو فايدة من لنا ده سؤال بيوي يا رسول الله كم اعفو عن الخادم سو بيريبو تبخانكوما پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتي كل يوم 70 مرة او يا بيريبو تبخانكوما دلت مراد قولي او يا نريج او يا جدي او يا مطلوب يعني كوجي سمرة كوليشي لكن كلا فعلي كان يسرد جراشي ابلتو ايه ويزر بيري ورتا دا خبره وكان وزر تي مرادي مطلب سري دي رهو توك او يا بيري مابكا مطلب داري چه سمر مابكا وليش مابكا نو داوست سوال لجي سو بيري مابكو مابكا و مؤمن چه سمر مابكا وليش مابكا و سحد خو شريط کی نشتی چه دو بيري غلطي وش مابكا و دو رزي پا دره میں غربوا دری پیری ماب کوا پا سلور میں دماری اینا نیسا سلور پیری ماب کوا پا پینزا مکی رٹا نا شریعت وی چی سوم رہ ماب کوا لیشی ماب کوا ہے او سبحان اللہ کل چی ابو بکر صدیق رضی اللہ عن غوسشو پا آغا واقعہ کی کم واقعہ کی چید آغا پا لور بانی بہتان لگے دلو عائشہ رضی اللہ عنہ باندی او پا اخپل باندی بے خرچے کولا آغا پا کم شرک شے و خبری پا کی کڑی وی نوی زمان دی پا اللہ قسمی پا دبز خرچے نکو نو اللہ ایتون نازل کرو یہ بخنکوی الا تحبون ان یغفر اللہ لکم ولی تاسو دا نخوا قوی چی اللہ تاسو بخنو کی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا جڑاشو وی اللہ ولی نخوا او بیئی دا خبر پزان لازم کرا چی دا مرگ پوری با دا خرچ پا ما بندی نو ما پی سمر ما پی بکے چی سمر کوئی نیش خا یو بل سوال چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پی غوسہ شیو ابو قتادر رضی اللہ عنہ یو کس تب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال را گئے و یا رسول اللہ کیف تصوم تاسو سنگ رو جنی سے فغضبا غسشو دا سوال مناسب ندی کنے مناسب دے یو رد کرے جی فسکت عنہ غلشو یعنی استاد دی سر سنگ کار دے سنگ کار دے جی پیغمبر رو جنی سنگ تا دی سی ہوئے جی رو جنی سنگ نیوے کی گی عمر بن خطاب چی کرے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غسوری دا وی منگ رازیو چی اللہ زمانگ رب دے اسلام زمانگ دین دے محمد زمانگ پیغمبر دے صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ من غضب اللہ و غضب رسوله اللہ پوری پناہ نیسو دا اللہ دا غزب نو دا پیغمبر دا غزب او دا خبر پمخ کولا پمخ کولا تردی چی دا پیغمبر غزب و غسق اتمشو بیو تا عمر وی رسول اللہ دا کم خلق چی طول زمان رو جنیسی یعنی روزان رو جنیسی دی بارکتا سوئے ویلا ساما ولا افتر دن رو جنی ولی دن نی بوزا کردی دا معنی دادا چی ددی سی رو جمونی نیوا چاکا اجر و تدیر ملوشی او نی بوزا کرد زکی چی دا کار دا پیغمبرانو ندی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کردی دی نو طول زمان رو جنی و دا روا روا دی ندی روا کسی را هر روز رو جی نیسی دا نگی روا بیاو تیوی اوز دا عمر بن خطاب دا سوالون مناسب دی کنی دیسی نوی چی یا رسول اللہ تاسو سنگ رو جی نیسی بیاو تیوی یا رسول اللہ دا چی دو رزی رو جی نیسی و یو رز بوزا کئی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویطیق ذالک احد وردار چا طاقت شتی نو یا رسول اللہ چی یو رز رو جنی سی و یو رز بوزه کی و اذا که صوم داود داخل داود علیہ السلام رو جوا یو رز رو جا یو رز بوزه بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داوی وی پمیاش که دری و رز رو جنی سی
او د رمضان د میاشتې روژه نیسئ فهذا صيام الدهر كله نو دا لکه تاسو چې ټول کال روژې ونیوې. څنګه ټول کال شو؟ ما به څنګه پوهږي؟ یوه په لس او په میاشت کې درې نو څو شوې؟ دیرش میاشت شوه. نو دا یولس میاشتې ستا دا سیستم روان دی او دا طریقه ده. بیا د رمضان میاشت راغله تا ټولې روژې ونیوې، ټول کال دې روژې ونیوې. او موږ څومره غافل یو د دې اجر ده. په میاشت کې درې روژې موږ د الله دپاره نشي نوی ښه. او چې ډاکټر راته ده ووایي چې پلانې شی به نه خوري نو تی ورته په دې خوله کې ورمنډه خو دی وایي ډاکټر ما باندې منع کړی دی. اوس دې کې بدني فایده هم ده، دیني فایده هم ده. درې روژې په میاشت کې او ټول کال روژې دې شو او موږ تې ځان شاته کړی. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا سوال خوښ نه شو. پکار ده چې هغه سوال کړی و چې یا رسول الله څنګه روژې به نیسم، څومره به نیسم؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د هغه د حالاتو مطابق هغه له جواب ورکړی. ښه، آخرنۍ خبره و بیان کو. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د هغه څه باره کې هم سوال بدي شو چې یو کار بلا شوی نه او چا به تپوس کو. موږ یو پیر د یو شیخ سره ناست و، زموږ استاد و، الله دې وبخښي، وفات شوی دی. هیئت کبار العلماء کې و، د سعودي عرب ګټو علماو چې کومه کمیټي ده، او دارالافتاء کې مو. نو موږ درس کې ناست و، یو کس سوال وکړو وی شیخ صاحب که یو سړی د مئی خیټې ته ولیږي، لکه دریاب ته ولیږي، دریاب کې ګډ مئی دي، او د مئی خیټې ته لاړ او د مانځه ټیم شو، د اودس به سمه سلی؟ نو هلته زموږ د ملکونو دا مولیان چې دي، خصوصا دا مقلدین علما، دوی دا قصې ډېرې بیانوي. کدیسې وشي، کدیسې وشي، کدیسې وشي، کدیسې وشي، کدیسې او لاسه شوي نه دي، خو کدیسې وشي. دا شیخ ورته داسې کتوي، څوک لیدلی مئی خیټې ته؟ نه نه، وایي شیخ صاحب هسې وایي د علم زیاتولو لپاره، وایي چې کله څوک ور ولیدو بیا ومانه تپوس کي. دا اوس سوال دې راوړی د مئی خیټې ته ولیدی به اودس سم کي؟ سم فایده من سوال وکړه چې موږ ته هم فایدې دي که سم ته هم فایدې. نو لکه بعضو علماو ناشنا مسلې لیکلي کتاب کې ډېرې دي، خو هسې وخت به رانه بېدغه شي. لکه یو لیکلي دي وایي که دنیا ټوله د سرو زرو شي نو تیمون به څنګه کوي؟ که دنیا ټوله د سرو زرو شي نو تیمون به بیا څنګه او داسې کېدی شي؟ او چې کله وشو بیا به ونشي چل ښه وګورو به. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا نه وه خوښه چې یو کار لا شوی نه او ته تپوسونه کوي. نو سعید بن جبیر وایي، سعید بن جبیر رحمه الله دا تابعي دی، دی وایي چې په ما پسې یو کس راغی او ما نه تپوس وکړو چې ښځه او خاوند دی او د دوی په منځ کې د لعان مسله راغله. لعان څه یعنی؟ دا خاوند په دې ښځه باندې یعنی لیدلی ده چې دا ښځه غلط کار کوي، خو گواهان ورسره پې نشته. بیا هغه لعان دی، قسمونه دي، پنځه پیرې د ښځې او پنځه پیرې د خاوند، او بیا به دوی د همیشه دپاره جدا شي. نو ما نه چا تپوس وکړو چې دا ښځې خاوند به څه کېږي؟ دا متلاعنین چې دي، ایفرق بینهما، دا به جدا کولی شي؟ نو ما ته پته نه وه چې څه ورته ووایم. خیال م ده سعید بن جبیر ګوډ غټ عالم دی، خو ما ته پته نه وه چې صورته دا. دا لازم نه وي تاسو د هرې مسلې علم په هر وخت. نو وایي زه لاړم د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما کور ته په مکه کې. بهر وایي والک ولاړو خادم، وایي ما ورته چې د عبدالله بن عمر نه تپوس وکړه، اجازه ته وغواړي دی راغلی دی. وایي ما ته وایي چې انه قائل، هغه قیلوله کوي، د ماسپښین هغه خوب کوي. وایي دغه ټیم کې هغه زما خبره واورېده. نو وایي د دنې نه آواز وکړو، ابن جبیر، د جبیر زوی که؟ وی ما تو جاو جی ورازه. وی ما تیوی چی تا دا تیم نرازی، دا تیم خوچی تر اقل ایسا قیسه بایی. وی ما تو جاو وی چیزا ورنن وقت منو آقا دی ساده باده پرو تو او دا سرمن یو بالخو اغیت دڑا لگا ولی و ويموتي أبا عبد الرحمن، أبو عبد الرحمن المتلاعنان أي يفرق بينهما؟ خزي وخاون مسكي جي لعان دا مسألة رايشة وثابتة شي أو دوي قسمونه وغري بيا بدينا بعد خزي وخاون جدا كيجي أمين شد بارا. ويماتي سبحان الله
تعجب خبره وتسرى يادش وينعم عودوا بوجوداكي خو أولا نيك قصي دا پیغمبرني دقشان تبوس کرو فلان ابن فلان دا پلانه و دا پلانه زوه دا دا پیغمبر نتبوس کرو يا رسول الله كچرت من كي يو قص خفل خزويني پا غلط کار باني نو دي بس كي زكا كده خبره كي نو خو دير غط خبره دا او که غلی کیگی نو دا دین خو غلی کیده نکیگی سبکی فسکت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلیشو سوخ بعد دا سڑے بیار آگئے وی یا رسول اللہ اگا ما چی تانست تپوس کرو اکا قسمہ سر شوید اللہ آیتون نازل کو سورة النور کی دلعان والذین ارمون ازواجہ وہ دا بیزان لمسلہ تا منگ دا مسلہ نبیانو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا اول پر کولے گلے شو یعنی لاشے ویلے دی بلدہ چی دا شر کار دے سرے یاد دے یعنی سمرا اللہ دی بمکتول پڑ دی رو آج یعنی ویلو کم سڑی تا مشکلی سڑی راشی اقبل خزر پر دی کس سرے وی نو اسنا قصہ شوی ندن تا سرے تا موسنا کی کار سپک کار دے دا گا دے تیلا تب اصول مکو نوزے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلیشو علماء ویلک امام ابن رجب لکلی دی وی کریح المسائل وعابها دا خبر ایخوا خنوا دا اللہ کارون تو گورا چی دق سلی وانی بخبر دا مسئلہ رالا نبی عراق تب اصول کو بی اللہ ایتون نازل کرو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مسئلہ باندی پوکو پا دی باندی با اکتفاو کو انشاءاللہ روان بیان کے باب باقی نور احوالوں بیان کو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بکل غلی کی ناستو خلاصہ داری چی غلی کی ناستو کی خیر او خیر دے شر پکی نیشتی اللہ دا چی تا دا دین دا خبری نگلی شی دا حق دا ویلو نگلی شی نو بیا پیغمبر صلی اللہ چاڑا شیطان او نور چیزے مناسب نہیں وقت مناسب نہیں حالات مناسب نہیں نو غلی کے ناستے در تو نوچت صفت تے اللہ دی من کے پیدا کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین